بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږ د اعراب القرآن یعنی د آسان ترکیب دویم نمبر سبق ته نن به انشاءالله موږ د تسمیه آسان ترکیب کو. ان د بسم الله الرحمن الرحیم آسان ترکیب بکو. نو په بسم الله الرحمن الرحیم کې دا با چې ده با دې ته با ته حرف جر وای، حرف جر. او دا اسم نه ده، اسم د اسم ته وګوره په د باندې الف لام هم نشته، په د باندې تنوین هم نشته. دا دوه خبرې به موږ په اسم کې ګورو چې الف لام وي په شروع کې یا په آخره کې تنوین وي. نو چې دا دوه خبرې پکې وي خدا به بیا مضاف نه جوړېږي، بل یو څیز به جوړېږي. او که چېرته الف لام هم په شروع کې نه وي او په آخره کې تنوین هم نه وي، دو زبر دو زیر دو پیش نه وي، نو بیا پوه شه چې دا به مضاف جوړېږي. د مخکې اسم باندې الف لام هم دی او آخره کې مجرور هم دی، زیر هم دی. نو دا موږ سره دا با چې دا با دا بارا سره دا میم دا اسم دا اسم چې دی کنه د دې ځای نه دا اسم دا اصل کې اسمون دی. د دې بعد وجه دا الف ختم شي نو دا بسم ویل کېږي. ها نو دا اسم مونږ سره مضاف دی، دا مونږ سره مضاعف دی. اوس د لفظ الله ته مونږ وګورو، لفظ الله ته وګورو، بیا د لفظ رحمان ته وګورو. دا لفظ الله چې د باندې الف لام دی شروع کې، دا الرحمن په شروع کې الف لام دی، دا الرحیم په شروع کې الف لام دی. د دې لفظ الله باندې مخیره کې کسره ده، پر رحمان کې مخیره کې کسره ده او پر رحیم کې مخیره کې کسره ده. نو مونږ به داسې وکړو چې دا اولنی کم کسرې والا اسم دی کنه دا به مونږ موصوف کو. موصوف او ما تاسو ته دینه مخکې سبق کې ویلو چې موصوف چاته وایي چې د کم د چا صفت چې بیانېږي هغه کس ته موصوف وایي. زه موصوف یم او زما دا لیکل یا زما دا درس کول دا زما صفت دی. ٹھیک شو؟ نو چې کم انسان کې کم خصوصیات وي نو هغه خصوصیات دغه وي صفت وي او دا انسان په خپله چې دا موصوف وي. نو دا لفظ الله چې دا موصوف شو. ٹھیک شو؟ او دا رحمان دته صفت اول وای، صفت اول. او دا رحیم صفت ثانی شو، صفت ثانی. ٹھیک شو دی؟ اوس دا موصوف چې کنه موصوف د دې خپل دواړو صفتونو سره، موصوف د دې خپل صفت اول او د صفت ثانی سره، یا دا موصوف د خپل دواړو صفتونو سره مرکب توصیفی موصوف صفت تا مرکب توصیفی وای. مرکب توصیفی د دې مضاف د پر مضاف الیه شو، دا مرکب توصیفی مضاف الیه شو. نو دا مضاف دا اسم مضاف د دې خپل مرکب توصیفی مضاف الیه سره، دا اسم مضاف د دې خپل پورا د موصوف او د دې دوه صفاتونو سره دا مرکب توصیفی مضاف الیه شو. نو دا مضاف د دې خپل مضاف الیه سره، دا مضاف اسم مضاف د خپل مضاف الیه سره دا مجرور شو د دې حرف جر د پاره مجرور. ٹھیک شو جی؟ اوس دا حرف جر د دې خپل مجرور سره دا موږ کو مرکب جاری، مرکب دی جار مجرور ته مرکب جاری وای. ښا مرکب جاری متعلق شو د فعل محذوف، د محذوف فعل. اوس موږ ورته وړي کو د فعل محذوف، د فعل محذوف. اوس دا فعل محذوف به ورله اخره کې موږ راوباسو اشرعو اورګه صبر ز اول تاسو پرې پوهه کوم د بسم الله الرحمن الرحیم کې چې کنه اول دا اسم مضاف ته دا لفظ الله د خپل دوه صفاتونو سره مضاف الیه شو. دا لفظ الله موصوف د خپل دوه صفاتونو سره مضاف الیه شو. نو اول موږ د مضاف الیه معنی کو او ورسته د مضاف معنی کو. موږ دا معنی د الټا طرف نه کو، اول د لفظ الله معنی وکاو او بیا به د اسم معنی کو. نو موږ وایو الله د الله جل جلاله نوم سرا د دې با معنا را سرا د الله جل جلاله نوم سرا چې رحمان او رحیم دی. نو سکوما بل خبره خو په شروع کولو والا لفظ پکې نشته. نو اوس ورلته اشرعو صيغه
واحد متکلم، صيغه واحد متکلم فعل مضارع. صيغه واحد متکلم فعل مضارع. او په دې اشراع کې انا ضمیر فاعل دی. انا معنا ده زه، او د اشراع معنا ده شروع کوم. زه شروع کوم د الله نوم سره چې رحمان او رحیم دی. زه د الله په نوم شروع کوم. چې ډیر مهربانه او یعنی عام مهربانه او خاص مهربانه دی، یا رحمان او رحیم دی. ٹھیک شو؟ نو ګورئ دا اشراع فعل صيغه واحد متکلم فعل مضارع، انا ضمیر پدې کې فاعل شو. نو او دا ټول بسم الله الرحمن الرحیم ولا متعلق شو د دې فعل. ٹھیک شو؟ نو دا اشراع فعل د خپل انا ضمیر، د دې انا ضمیر فاعل، او د دې متعلق سره فعل د خپل انا ضمیر فاعل او د دې بسم الله الرحمن الرحیم دا ټول د لپاره متعلق شو. نو دا محذوف ولا فعل لوخ کلو. ٹھیک شو؟ نو فعل د خپل انا ضمیر فاعل او د متعلق سره جمله فعلیه خبریه شو. جمله فعلیه خبریه شو. نو بعض علما د دې تفسیر د دې ترکیب داسې کوي چې دا جمله فعلیه خبریه لفظا شو او معنا انشائیه ده. ٹھیک شو؟ او بعض علما چې دي کړه دا بسم الله الرحمن الرحیم، دا مکمل بسم الله الرحمن الرحیم دا د کائنون یا د ثابتون د صيغه اسم فاعل. کائنون هم صيغه اسم فاعل ده او ثابتون هم صيغه اسم فاعل ده. نو دا بسم الله الرحمن الرحیم په شروع کې کائنون یا ثابتون رو باسي او اخره کې والله ابتدائی دا ابتداء دا اسم شو او دا یا ضمیر دا ابتدا مضاف شو. دا یا ضمیر ولا مضاف الیه دا مبتدا مؤخر کی او دا بسم الله الرحمن الرحیم د ثابتون سره د ثابتون متعلق کی هغه الله خبر مقدم کی. نو دا جمله اسمیه جوړه کی. بهرحال موږ صرف دلته جمله فعلیه جوړو. ٹھیک شو؟ چې بسم الله الرحمن الرحیم اشرعو، بسم الله الرحمن الرحیم اشرعو، ز شروع کوم یو کار شروع کې نو بسم الله الرحمن الرحیم په اخره کې بیا اشرعو فعل محذوف رو باسا. نو بسم الله الرحمن الرحیم دا ټول به مرکب جاری شي او دا به د اشرعو ولا فعل محذوف رو باسي د متعلق کې. نو بسم الله الرحمن الرحیم دا متعلق شو او دا اشرعو ولا متعلق شو. نو د بیا دا اشرعو فعل صيغه واحد متکلم فعل مضارع او انا ضمیر پکې فاعل. نو دا اشرعو فعل د خپل فاعل او متعلق سره جمله فعلیه خبریه شو. نو سو کوئی جمله فعلیه خبریه لفظا ده او جمله فعلیه انشائیه معنا ده. ٹھیک شو؟ نیو خدا ترکیب کوي. بل خلق دا ترکیب کوي بسم الله الرحمن الرحیم د دې په شروع کې کائنون صيغه اسم فاعل او پدې کې هو ضمیر فاعل له پدې کائنون کې هو ضمیر فاعل له. نو دا کائنون د خپل فاعل، دا کائنون اسم فاعل د خپل هو ضمیر فاعل سرا دا د کائنون دا بسم الله الرحمن الرحیم د کائنون یا د ثابتون اسم فاعل هو ضمیر فاعل سرا دا د متعلق شو. نو کائنون اسم فاعل د خپل هو ضمیر فاعل او د متعلق سره دا جمله دا شبه جمله شو. خبر مقدم شو او دا ابتدائی مضاف الیه ولا مبتدا مؤخر شو. نو مبتدا مؤخر د خپل خبر مقدم سره جمله اسمیه
فعل جمله اسمیه خبریه شو. نو څوک جمله اسمیه خبریه جوړي او څوک چې اشرع فعل محذوف ولا رباسي، نو اشرع فعل د خپل انا ضمیر فاعل او د بسم الله الرحمن الرحیم متعلق سره جمله فعلیه خبریه شو. نو دا زمونږ د بسم الله الرحمن الرحیم ترکیبو. راتلونکي درس پورې اجازت غواړو. هذا هو المرام والله اعلم بحقيقه الكلام.